تاسو د شخصي پیژندلو ور معلومات د معلومات یو برخه ده یا داتا چې کولای شي د تصدیق کولو کې مرسته وکړي چې تاسو څوک یاست یا تاسو څنګه ومومي دا مهمه ده چې دا ترلاسه کړي چې دا یوازې ستاسو د پوهې او رضایت سره کارول کیږي خپل شخصي معلومات محرم او خپل سره وساتي او په منظمه توګه خپل امنیتي ترتیبات وګوري تر څو د زورمنې درغلې او د هویت له غلا څخه د ځان ساتنه کې مرسته وکړي که ستاسو د شخصي پیژندلو ور معلومات غلط کارول یا غلا شوي وي سمدلاسه خپل ټول پټنومونه پاسوردونه تازه کړي او ستاسو په حسابونو کې د کوم شکمن فعالیت راپور وکړي ستاسو حسابونو ته د امنیت بل پارت اضافه کول لپاره څو فاکتور تصدیق فعال کړي په ځانګړې توګه ستاسو بانکي حساب خوندي سایتونه وکاروي د تاییدي سایتونو کې HTTPS وګوري پیپل وکاروي یا د اضافي امنیت لپاره مستقیم بانک لیست وکاروي کله چې آنلاین چک کول مصرف کول یا ترلاسه کول نږدې هر اپلیکیشن د ټولنیزو رسنیو پلیټ فارم یا ویب پاڼه تاسو څخه لږ تر لږه د شخصي پیژندلو ور معلومات غوښتنه کوي مګر دا معلومات غلا یا غلط کارول کیدی شي له همدې امله دا مهمه ده چې د امکان تر حده شخصي او خوندي وساتي که تاسو یې شریک کړئ دا ترلاسه کړئ چې دا یوازې ستاسو د پوهې او رضایت سره د باور وړ خدماتو لخوا کارول کیږي.